یورور ته پوس کړی دی وی څنګه چې د زنانه د پاره په نکاح کې ولی لازم دی او د ولی اجازت، نو دغه شان د نارینه د پاره هم لازم دی. الجواب، دا خبره صحیح ده بالکل چې د زنانه د پاره ولی دا لازم دی او د ولی اجازت چې مشر یې سرپرستی دا هغې بیا ځان له ترتیب دی، خو سرپرست او ولی د دې اجازت او په دې نکاح کې دی لازم دی. حدیث کې درځي امام ترمذی رحمه الله راوړی، امام ابو داود هم راوړی، امام ابن ماجه هم راوړی. عائشه رضی الله عنها وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده چې هر هغه زنانه نکحت بلا ولی چې هغه نکاح وکړي بغیر د ولی نه، فنکاحها باطل باطل باطل، نو د هغې نکاح باطله ده، باطله ده او باطله ده. د نارینه د پاره ولی لازم نه دی چې کوم ټیم کې نکاح تړلې کېږي د به ولی او د هغه به اجازت دي، ته پکې ضرورت نشتی. دا خبره صرف د زنانه د پاره لازم ده، نارینه د پاره ولی دا شرط نه دی. یو سړی دی او نکاح تړي، په خپله تړي ورته ناست دی او دی پرې راضي دی، هیڅ خبره نه، بس دا صحیح ده، ولی پکې شرط نه دی. ہاں یو حال کې کیدی شي چې یو سړی کم عقل ای، عربی کو ته معتو ویل کیږي، یا لیونی، نو دې ټیم کې اوس ولی ته ضرورت دی، په ده باندې ولایت تشتی، سرپرستی پیشتی، ځکه چې د ده خپل عقل هغه پوره نه دی. دا استثنایي حالات دي، خو د دې نه علاوه نارینه ته په نکاح کې ولی ته ضرورت نشتی. او دا خبره د زنانو دپاره ده چې ولی به پکې یي د ولی اجازت. د هغې وجه دا ده چې شریعت حفاظت کړی د زنانو، لکه بعض بیدینه او دا لیبرل طبقې والا دا علمانیان دوی دا اعتراضات کوي، دلته زنانو باندې دا زیاتې ده او دا زیاتې ده او دا ده، اوس که دلته دا خبر وکړي چې زنانه ولي بغیر ولي نه نکاح نشي کولی، نو جواب داری چې دې کې د زنانه حفاظت دی. دا خو د زنانه خیال ساتلی شوی ده، داسې نه څوک یې په خبرو کې راولي او جون ولې تباه کړي، داسې نه یو نشهیز، یو فحاش، یو زیناکار پرې واوړي. او د زنانه عقل خو دومره نه څومره چې د نارینه دی، نو د ولی اجازت ته پکې ضرورت دی. یو زنانه پالک باندې راضي دی چې ده سره زه نکاح کوم، د پلار رضا پکار ده، ولې یې پلار رضا پکار ده؟ دا زنانه د دې هلک نه بس یعنی ظاهري حالات یې لیدلي دی او راضي ده، خو پلار، تره، رور، هر قسمه ولی چې هغه د دې الک پوره معلومات کولی شي، هغه ته د ده پوره پته ده، کردار بهر دی، څنګه دی، څنګه نه دی، دا خو دنه جنۍ ته پته نه لګي. اوس یو الک راشي او جنۍ ته وایي چې دا ګل والا دا زه تا سره ډېره مینه کوم جي او په تا ځان وژنم، هغه وایي زما فخت لري، کوی زما فخت داسې خو نه ده چې تا د یو الک ګل درکو یو بس دی یو رښتینی دی او د یو کردار برابر دی او دی دیندار دی او دی ښه سړی دی. نه، سړی ته ولی ته ضرورت دی، ځکه چې ولی هغه په دې ښه پوهېږي چې دا لږ چې کوم راغلی دی د ده څه کردار دی، دینداری کې څنګه دی، په خوی کې څنګه دی، په اخلاقو کې څنګه دی. که تاسو خیال کړی ګوره، زنانو دا زړه ډېر نرم وي، لکه اوس که یو سړی له حکومت سزا ورکوي، قاضي پې سزا وښېژوله او دا سړی د دې سزا څه دی
حق دار ده دا ناري نيت كلا سزا وتميلاوي جو زنانه وليو ده زنانه وتجاري دستر جنوخ كيوني شو علي غريب هو ولا غريب لا سزا ورك زي نرم دي خو ناري ندي تقولوا نا دير دي حق دار ده دا ده سزا ده نو زنانه زر نرم دي ده دوكه كي كي زر ده بخبرو كي زر رازي او سوم ردیسی شوی دیزا بیشمار قیسی شوی چی دا لگ جوی پا دی جنی زان وجنی وی زان بی وجنی او چی نکا شوی دا بیا مکا لگ چی کم ظلمون دی جنی سر کردی دی تا آگه بیا تپوس بیا مکا وقت او دست یو قیسه نده دیسی دیر شوی دی دا لگ وی پا دی جنی سم مین دیو اسنگ مین دی چرتا یعنی د دې مینه او عشق د قصې خو ده کوي چې د څه ذکې لیدلې وي او څه بسترې قرابطه جوړه شوې یو بل لیدلې نه دي د یو بل خاندان نه پېژني صرف رابطه دوو کې د هغې ته وایي وایي که ته ما سره د واده ونه کړو نو زه به مړ شم او جنۍ دې ته وایي که تا زه واده نه کړم نو زه به مړ شم په ملاقات دوو کې څنګه تاسو دومره ژور تعلقات ته ورسېدئ چې د یو بل نه بغیر مړه کېږئ قصی دی جوڑ کری دی نو شریعت چی کم کار کئی اگر دا حکمت نسی دکی زار شو قربان شوری دی خیست دین نا دیکی دا زنانه حفاظت تی دا ظلم نی زنانه سر دا حفاظت تی دا گی چی دا سینا چرت دا شرمخانو پل اسور نشی دا سینا دا ظالمانو پل اسور شی نو بیا با دی سر ظلم کی گیا سوک بسویلی وطنشی نزكي ده شرط الزنانة ده پاره ده ناري ده پاره ده والله أعلم.